يوم الخدي أرشد زلفي أرشد زلفي ولا نوسو دا ديدو ودا زايد دي دا الرحمن رورو شاگا دا وس راغی دا ځوانې خلکو ځانم موړ کو دا ځوان وس راغی دا رحمان راستا روډ دی به ته تل ګورې نو دا زاید دی دوی لپړاو دی جوړ شوی دی دا سوي زول کوي وي زی پارمان دی دوی کله بدل شو دی وېما دغه ته ماجد رحمان ته زاید وی چې کله به ویزا کوي د ویزې پارمان دی دلته ویزې پارمان دی ها څنګه پکې دی وی مالي اوس پکې شان ویزې ولېګا ها واه وکیل ډېر خوشاله سعودي عرب سره باندې چې خلک سره سعودي عرب باس کوي